Assalamu alaikum dear students. I am Rafiullah, your science teacher from SCA School and College. I hope you will be fine and good. In previous lecture we have studied about the digestion, the parts of digestion and also the disorders of digestion. In this lecture we are going to study the respiratory system and also the parts that is involved in respiratory system. So what is a respiratory system? The system which help in taking in oxygen and giving out carbon dioxide gas is called respiratory system. The oxygen we take in break down the food we eat and energy is produced. This energy is used to move and grow. The parts of body which are used in the respiratory system are nose, throat, the windpipe, bronchus or bronchioles and lungs. बच्चों په دې نننی لیکچر کې موږ د ریسپیریټری سیستم په اړه کې خبره کوو چې ریسپیریټری سیستم څه ته وایي او دا غي د پارټس په اړه کې به خبره کوو چې زموږ د باډي کم پارټس چې دغه په ریسپیریټری سیستم کې یوز کیږي. ریسپیریټری سیستم چې دا هغه سیستم ته وایي په کم سیستم کې چې موږ ساه اخلو په هغه کې ساه غستو کې موږ اکسیجن دننه کوو او بیا واپس چې موږ ساه راوباسو په هغه کې کاربن ډای اکساید ګیس چې هغه موږ د بدن نه بهر ته راوځي دې پروسس ته یا دې سیستم ته ریسپیریټری سیستم ویل کیږي. اوس اکسیجن چې دا موږ انکو نو اکسیجن چې دننه زموږ په بدن کې زموږ چې بلډ دی هغه اکسیډایز کیږي هغه ته د اکسیجن ضرورت دی زموږ بدن ته د انرژي ضرورت دی انرژي موږ ته حاصلېږي د اکسیجن په ذریعہ باندې د فود نه. اوس د اکسیجن چې کله بدن ته دننه شي نو دا د دې پروسس نه تیر شي او دا د پړپوس چې دی لنګز د هغې اخرني سر کې یو تیلی شاني ورکوټ هغې ته الویلای وایي. په دغه الویلای کې دا ګیشیس اکسچینج کیږي او که اکسیجن چې دا هغه بلډ ته پاس کیږي او کاربن ډای اکساید په هغه ټایم کې ریلیز کیږي او هغه بیا د بدن نه بهر ته راوځي. اوس اکسیجن چې کله موږ اکسیجن راکاږو موږ ساه واخلو اکسیجن زموږ بدن ته دننه شي موږ چې کم خوراک خوړلی دا خوراک چې دی هغه ابزرو شوی او هغه په بدن کې ګرځي نو کوم چې ریډ بلډ سیلز دي دا د دې د الویلای نه چاپیره کیپیلریز دي واړه رګونه نو دا کله چې موږ ساه راکاږو دا اکسیجن لاړ شي دغه ریډ بلډ سیلز سره میلاو شي دا اکسیډایز شي او د هغې په ذریعه باندې د بدن نورو حسو ته بیا رسي. This energy is used to move and grow. اوس دا انرژي چې د طاقت دا موږ استعمالو د څه لپاره د لویدو لپاره یا د ګرځېدو لپاره حرکت لپاره چې موږ دا انرژي یوز کوو. د پارټس اف باډي اوس د باډي کم پارټس چې په ریسپیریټری سیستم کې استعمالیږي هغه پوزه ده نوز ناک تروټ ګله مرۍ ده او بل چې دی وینډ پایپ کوم چې د هوا نالۍ ده او پړپوس په دې کې استعمالیږي. صحیح ده دا د ریسپیریټری سیستم پارټس دي. Breathing is the process that moves air in and out of the lungs. اوس موږ وایو breathing څه ته وایي breathing چې سانس لینا ساه اخیستو ته وایي نو ساه اخیسته څه دي چې موږ هوا چې دغه دننه کوو یا بهر ته راوباسو د دغه مومنټ چې دی ته breathing وایي ساه اخیستل یا بهر کول دی ته breathing وایي. اوس بچو موږ خبره کوو د ریسپیریټری سیستم د پارټس په اړه کې چې د هغې کې کم پارټس د بدن استعمالیږي نو په هغې کې اولنی چې نوز اینډ تروټ نوز وایي پوزې ته او تروټ مرۍ ته وایي. The air enters through our nose or mouth. In the nose, hair called cilia are present that filter out dust present in the air. اوس موږ چې کله ساه اخلو په پوزه باندې یا په خوله باندې په دې دوو ځایونو باندې موږ ساه اخیستی شو. موږ چې کله په پوزه باندې ساه اخلو نو په پوزه کې چې کم د ویښته دي د دغې ته سیلیا ویلی کېږي او دغه ویښته چې دا د هوا نه ګندګي چې د هغې لرې کوي هوا کې چې کم ګندګي یا دوړی سي هغه دا ویښته منې کوي. There is a mucus inside the nose to clean, moisten and warm the water.
اوس د پوزې په دنني سایډ کې یو پارت دی چې هغې ته میوکس ویل کېږي. میوکس چې دی هغه د دغه سره څه چل کوي د هوا سره هوا کلین مطلب صفا کوي. مویسن هغه لمدی ګیله او وام ګرموي. دا درې کارونه پکې دغه کوي او دا بیا دننه بدن ته پاس کېږي. میوکس از سټیکي لیکویډ او دا چې دی دا مطلب په لیکویډ فارم کې دا چې کله د دې نه هوا پاس کېږي نو هغه هوا لمده شي نرمه شي. مویسن مطلب نرم شي او کلین صفا شي او وام ګرم شي. دا بیا دننه پاس کېږي. د ایر انټر د تھروټ اینڈ پاسز تھرو د لیرنګس. لیرنګس یې بچو دی تاسو په دې کې وګورئ. لیرنګس دې سایډ ته دی د مرۍ نه شاته طرف ته دې ته لیرنګس ویل کېږي او د دې نه هوا چې دغه پاس کېږي. بیا چې دی لیرنګس کنټین ا پیر د vocal cords which vibrate to produce sound. اوس لیرنګس چې موږ کوم خبرې کوو زموږ چې کوم आवाज پیدا کیږي دا په دې لیرنګس کې ووکل کارډ لکه په دې کې دغه کارډ شان پکې او دغه کارډ چې دا رقیږي دا आवाज پیدا کوي وایبریشن کې د دې आवाज جوړیږي. لیرنګس از also called voice box. اوس لیرنګس د بل نوم هم voice box هم وي. voice box ته ځکه وي voice आवाज ته او box چې د صندوق ته وي. دا د आवाज یو صندوق هم دی چې په دې کې आवाज جوړیږي. air can be taken in through the nose and the mouth. اوس هوا موږ په پوزه باندې او په خوله دواړو باندې دننه کولی شو. These two opening nose and mouth meet at the pharynx or throat. اوس دا دواړه هواګانې چې دي که موږ د خولې په ذریعه باندې اخلو یا د پوزې په ذریعه باندې نو دا کوم ځای کې میلاویږي؟ دا په پharynx کې یا مرۍ چې دا مرۍ دا په هغې کې میلاویږي. pharynx چې دا د مرۍ په بهرني سرګي at the back of the nose and mouth. تاسو دلته خیال کړئ نو دلته چې دی پharynx تاسو وګورئ دا د پوزې او د خولې د شاتنۍ حصه ده چې د پوزې هوا هم لاړه شي د خولې نه هم هوا لاړه شي دا په دغه ځای کې میلاویږي په دې ځای کې. The pharynx is part of both digestive as well as the respiratory system because it carries food and air both. اوس pharynx چې دی دا داسې یو ځای دی په دې خولې او پوزې نه شاته چې که مونږ خوراک کوو یا مونږ ساه راکاږو نو دا دواړه د دې نه پاس کېږي. The pharynx is part دا د دواړو حصه ده. په دې کې د respiratory system حصه هم ده او د digestive system حصه هم ده. At the bottom of pharynx or throat there are two pipes. اوس د pharynx یا throat چې د دې نه لاندې په دې ځایونو کې دوه پیپونه چې دي هغه شاید لاندې طرف ته تللي دي. one of food یو چې دغه د خوراک دی هغې ته esophagus which lead to the stomach هغه معدې طرف ته تللی دی. and the other for breathing او بل چې دغه د ساه دپاره دی هغه تللی دی lungs ته پړپوس ته تللی دی. there is a small flap of tissues called the epiglottis which allows things to go down the right way. اوس د دې نه شاته یو فلیپ شانی یو پرده شانی او دغه پرده چې ده یو دغه پرده دا کار کوي چې کله خوراک لاړ شي نو خوراک د ساه طرف ته چې کوم نالی تلي ده ساه طرف ته پړپوس ته چې کوم نالی تلي ده دا هغه بند کړي نو خوراک هغه طرف ته نه ځي خوراک بیا معدې طرف ته ځي او کله چې ساه لاړ شي نو دغه کولاو شي او ساه چې دی هغه لاړ شي پړپوس طرف ته. نو کوم رایټ وی مطلب دا چې کوم یو شیز کوم طرف ته پکاري مطلب هوا چې د هغه پړپوس ته پکاري نو هغه پړپوس ته لف کوي هغه طرف ته بوزي او خوراک چې دغه معدې طرف ته بوزي. epiglottis cover the windpipe or trachea when we eat or drink something. اوس epiglottis چې دا یو دی تاسو دا لیدای شئ د دې چې پرده ده چې دا په خوراک په ټایم کې چې موږ خوراک کوو نو دا د ساه د نالۍ چې دا بند دی صحیح د هغه طرف بند کړي او خوراک چې دغه معدې ته پاس شي. کله چې موږ دغه خوراک خورو یا اوبه څښو یا څه شی څښو نو په دغه ټایم کې دا وینډ پایپ چې دغه کور کړي مطلب هغه بند کړي. دویم پارت چې دی هغې ته وایي ټریکیا. ټریکیا چې دی دا دې ته وینډ پایپ هم وایي وینډ پایپ چې هوا نالۍ ته وایي. air passes from larynx into trachea or windpipe. The trachea or windpipe extend downward from the base of the larynx. It lies partly in the neck and partly in the chest cavity. اوس د ټریکیا چې دا په کوم ځای کې دی دا چې دا د لیرنګس نه پاس کېږي او کوم طرف ته ځي د لیرنګس نه پس ټریکیا چې دی ټریکیا یا وینډ پایپ کوم ته چې موږ هوا نالۍ وایو دا هغه طرف دی. The trachea or windpipe extend downward from the base of the larynx. Larynx چې دی د هغې شاتنۍ سایډ چې دی بیس مطلب د هغې ویښ چې دی د دغه ویښ نه دا پیپونه شروع شوي دي. د دې څه حصه چې د هغه په نیک مطلب په سټ طرف ته ده د مرۍ سره لګېدی ده او څه حصه په چست کې لاندې په سینه کې ده او دغه طرف ته تللي ده د پړپوس طرف ته.
The trachea is made up of C-shaped rings of cartilage which keep it open. The trachea is lined with mucus and tiny hair cilia which filter the air. وزه خیال کړی دا trachea چې دا د C shaped د cartilage د cartilage دی دغه ته وایي د نرم هډي د نرم هډوکي چې موږ ورته په پښتو کې دغه وایو نرم هډي د نرم هډوکي او دا چې د دې نه دا جوړ یو رنګ شیپ دی صحیح ده او the trachea is lined with the mucus and tiny hair cilia which filter the air او trachea چې دا دغه سره لګیدلی دغه بر سیټ چې دی دغه هیرز او دغه هیرز چې دی هغه د هوا صفاکي او د طرف ته پاس کوي third part چې دی هغه ته bronchi وي at its bottom end the trachea divides into left and right air tubes called bronchi singular دغه چې دی bronchus دی which connect to the lungs bronchi carry air into the lungs اوس د trachea چې د مخکې بیا په وخت ویخ کې په دوه حصو کې تقسیم شوی دی یو لیفت لنګس ته یو رائټ لنګس ته دا دوه سجونه چې دي دغه دوه پایپونه دي ورته برونکای وي او یو سنگل چې دی سنگل هغه ته برونکس وي which connect to the lungs دا د لنګس سره کنیکټ شوی دا غي سره ټچي او برونکای carry air into the lungs او برونکای کار سي دا لنګس ته ایر بوزي هوا هغه طرف ته بوزي سلورم پارت چې دا غي ته لنګز ویل کېږي لنګز چې دی دا د ټول مین پارت دی او په لنګز کې ګیشیس ایکسچینج کېږي په لنګز کې دنه وړو 6 شاندي هغه ته الویلای وي او په دغه الویلای کې ګیشیس ایکسچینج کېږي اکسیجن چې دا هغه ودن کېږي بدن ته د ریډ بلډ سیل ته بدن ته خوريږي او کاربن ډای اکساید چې دا ریلیز کېږي lungs are the most important organ of the respiratory system. They are highest of all the organ in the body. The lungs are protected by the rib cage. وس lungs چې دي دا یو لیفت lungs دی یو رائټ په دې باندې لا پاسه دا موږ ته په پښتو کې پښتۍ وایو دا پښتۍ چې دا دی حفاظت کوي. The right bronchus enter the right lung and the left bronchus enter the left lung. وس دا کوم bronchus چې موږ خبرو کړه دوه برونکای جمع دا غي برونکای دا او bronchus سنگل چې دی یو لیفت طرف ته تر دې ګس سیټ ته یو خي سایډ ته In each lung, the bronchus divided into smaller tube called bronchioles. وس دغه bronchus چې دی یا bronchi د پر د بیا په پړپوس کې دنه په وړو حصو کې تقسیم شوی دي او وړو پیپونو کې او هغه ته bronchioles وي. At the end of the bronchioles, tiny air sacs called alveoli are present. وس د دې په اخیره کې دغه bronchioles په اخیره کې وړي پوکړی شانی sacs مطلب وړو تیرې شانی هغه ته alveoli ویل کی او each lung houses about 300 to 400 million alveoli. The 300 نواله د 400 مليون پورې چې دي کنه هغه alveoli په دې انسان په بدن کې په دې پړپوس کې alveoli are surrounded by blood capillaries. alveoli چې د دینه چاپیره او د ویني رګونی exchange of oxygen and carbon dioxide take place in alveoli. اوس د exchange مطلب دا چې اکسیجن بدن ته دننه شي او د اکسیجن په دغه ټیم کې یوز شي دغه کاربن ډای اکساید ریلیز شي په الویلای کې او د کاربن ډای اکساید چې بیا د دې په تور باندې واپس په دغه لار بهر ته راوځي. when we breathe in inhale مطلب چې موږ کله ساه واخلو the air enters the lung and reach the alveoli. کله چې موږ ساه واخلو د هوا چې د الویلای ته ورسي oxygen of the air passes through the walls of the alveoli into capillaries. او اکسیجن چې دی هغه د دغه هوا په ذریعہ باندې بدن ته دننه لاړ شي او د الویلای چې دا یو تیلی شانی د دې د چاپیرنی سایډ چې دی والونه دی چاپیرنی سایډ چې دغه په ذریعہ باندې دا بلډ کیپیلریز ته دننه شي د وینې رګونو ته دننه شي. The red blood cells carry this oxygen to every cell of our body. اوس red blood cell چې RBCs هغه په دغه کیپیلریز کې ګرځي چاپیره د الویلای نه او دیو د کاربن ډای اکسایډ چې دا واخلي او د بدن مختلفو حصو ته رسي. Our body cells use oxygen and food to produce energy and carbon dioxide. اوس زموږ بدن ته د اکسیجن او د خوراک د دواړو په جمع ضرورت نو دوی به کاربن ډای اکساید چې دغه ریلیز کوي. The blood brings carbon dioxide back to the lungs. اوس وینه چې د کنه هغه د بدن د مختلفو حصو ته کاربن ډای اکساید چې د هغه واپس راوړي لنګز ته پړپوس ته واپس کاربن ډای اکساید راوړي او کاربن ډای اکساید لیوز د باډي when we breathe out او کاربن ډای اکساید چې دغه بدن نه بسنګ بهر کیږي نو هغه بهر کیږي چې کله موږ ساه واپس بهر ته راوباسو نو دغه ټیم کې بهر کیږي او دا ټول پروسس چې د within a second یا د دینه هم مخکې کېدی شي.
چې ټول پروسس په دې لږ ټایم کې کیږي. Information for you: we breathe about 60 times a minute. مونږ په یو منټ کې چې تقریبا 16 پیری مونږه ساه اخلو. The chest box or thorax is the airtight box that houses lungs, heart, and other structure. The top of side the thorax are formed by the ribs and attached muscles. The bottom is formed by a large muscles called the diaphragm. The diaphragm separates the chest from the abdomen and plays a lead role in breathing. اوس دلته مو خبره کوو چې یاره دا کوم چست باکس مطلب دا چې لکه زموږ چې کوم سینه ده چې په کوم کې د ساه د غونډ سیستم دی نو په هغه چې دی دا ټول د هوا نه ډکیږي او د هوا نه ډکیږي څه په ذریعه باندې د لنګس په ذریعه باندې موږ کله ساه راکاږو دا دغه چې دا ډک شي. هارت مطلب دا چې په هغه کې زړه چې دی هغې ته دړکن میلاویږي هغه بیا خپل هغه پروسس جاري ساتي او نور سټرکچر چې دا هم جوړ دی دغه ټول ته چست باکس وایي لکه لنګس پکې دی هارت پکې دی زړه دی پکې او نور دغه چې د ریب کیج او مختلف دا شیزونه پکې دي دا جوړ شوی دی. برنی سایډ چې د thorax are formed by the rib and attached muscles. ribs چې دی ribs تاسو سماوي د پښتو ته وایي دا پښتو چې د دې نه جوړ دا په دې نه لپاسه کوري دی حفاظت کوي. the bottom is formed by a large muscles called diaphragm. لاندینی سیټ ته دی او پرده شانی دی پړپوس نه لاندې هغه ته diaphragm ویل کېږي. A diaphragm separate the chest from the abdomen and plays a lead role in breathing. A diaphragm چې دی نو دا chest مطلب سینه او خېټه چې د دواړه یو بل نه جدا کوي په دې منځ کې دا پرده شانی. کله چې موږ ساه اخلو نو دا پخکته شي ډاون لاندې طرف ته شي. when we breathe in the diaphragm moves downward. کله چې موږ ساه واخلو دا لاندې لاړ شي. enlarging the chest cavity او دا chest cavity مطلب دا چې کوم زموږ د سینه ده نو دا راوپړ شي غټه شي and pulling air in through the nose or mouth. او کله چې موږ ساه واپس بهر کو نو دغه چې دا واپس په ساه بهر کولو کې هم دغه لنګس چې دغه سره هیلپ کوي. نو زموږ چې کله ساه بهر کو زموږ چست چې دغه واپس کم شي د هوا وزن چې دغه کم شي. کله چې موږ ساه اخلو نو دا ډایفرام چې د پخکته طرف ته ځي او دا بیا چې کله په بره طرف ته راځي نو واپس کاربن ډای اکساید چې دغه د بدن نه بهر کوي. extend your mind your thinking. After running a race you breathe deeply. Why? تاسو یو کوېسچن کوي چې کله مونږ منډه ووهو د منډې نه پس مونږ ساه چې د هغې نه ختلی یا مونږ یو غټ ساه اخلو د دې وجه څه ده؟ د دې مین وجه دا ده چې کله مونږ ګرځو او منډه وهو نو مونږ له د زیات انرژي ضرورت وي. صحیح ده؟ انرژي چې دغه مونږ له زیات مقدار باندې پکاري. نو زموږ خو نارمل چې کوم انرژي ده په هغې باندې مونږ نارمل ګرځو خو چې کله مونږ منډه وهو نو مونږ له د هغې زیات انرژي پکار ده. نو دغه انرژي جوړیږي د څه نه؟ هغه د اکسیجن نه جوړیږي او دغه اکسیجن چې دا به موږ په زیات مقدار باندې ساه اخلو چې بدن ته څومره د اکسیجن ضرورت دی چې هغه موږ پوره کړو. صحیح ده؟ These are all about the respiratory system. This is in a part today and here are some work for you people. You have to do your work and also memorize the definition of the respiratory system and also the parts of the respiratory system. In upcoming lecture we are going to study about the disorders of respiratory system. So this is on a part today. Thank you very much.